او زه بار بار دا خبره کوم چې روژه ماته وختي کول او پېشمنۍ ناوخته کول د معمولي مه ګڼئ، دا ګوره لوی عبادت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی لا تزال امتی، د امام حاکم پر روایت کی لا تزال امتی علی سنتی ما لم تنتظر بفطرها النجوم، دا هغه وخت پوری زما امت زما په لار روان دی چې سو پوری روژه ماتی کی دوی د ستورو انتظار نه کوي. سما نه ستورو انتظار نه کوي، یعنی دومره هم نه وخته کی چې ستو د یهودو طریقه ده، د اهل کتابو طریقه ده، هغوی ستورو ته انتظار کوي. نو دا هغه وخت پوری زما په امت زما امت زما په طریقه ده چې سو پوری تادی کوي په روژه ماتی کی. یو حدیث امام مسلم را وړی دی بھائی کی دی سی دی چې ابو عطیه مالک ابن ابی عامر وی وی ز او مسروق من دوان پا عائشه رضی الله عنها پس لارو وی من گو تیچ یا ام المؤمنین رجلانی من اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم، دو کسان دی دا پیغمبر پا صحابه کرامو کی یادیس دا گوی کیلی، احدهما یعجل الافطار و یعجل الصلاة، اگه یو چی دیر و جماعتم وقتی کی او منزوم وقتی کی او غبل چی دینو یؤخر الافطار و یؤخر الصلاة، رو جماعتم لیٹ کی او رو جماعت منزوم لیٹ کی. اگه دیتا پوسی کوئی کم یو پکی رو جماعت را مخی وقتی کی او منزوم وقتی کی، وی منگو تی چی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اگر دا کر کے وی عیشوی چی کذالک کان یصنع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دقی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ اگر ہم دقی سان چلکا. یو حدیث کی دیسی رازی امام ابو داود امام ابن خزیمہ امام ابن حبان امام حاکم طول راوڑے لا یزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطر، وی دا آغا وقت پوری دا دین بزاہیری اخکاربی پری نور دینونو باندے فرق بوازی ہے چی سو پوری خلق رو جماعتے وقتی کئی، لئن الیهود والنصارا یؤخرون، زکی چی یهود و نصارا لیٹ کول کئی تاسو با لیٹ کول نکوئی. نو دا بنیادی مسئلہ دا خلاصہ دا دی حدیثونو داشوا دا دی دوانو چی رو جماعتے با رو جماعت بنا وقت کی دا وقت بے کی، او بل حدیث برائشی پیشمنے با سہر منزت نیج دی کی. اول خدا مسئلہ چی دا دی سا حکم دے دا رو جماعت وقتی کول نو مستحب دا طریقہ او امر پر آگلے دے و دیس امر پیدا چی متفقن علیه ده نو مستحب دی داده و مسلمان دا پارا چی اغا پر و جماعت کی تعدیو کی او پیشمنه لیٹ کی. سنگا چی کل دا خبر و تا یقینی پتا ولگی چی نور دوب شو یای پخپلوی نی یاده و سقه پا خبر و تا خبر را ورسی دا سکر پا خبر سر و تا خبر رو رسی او یا موزن ازانو کی یا دا دا غالب گومانی نو بشداری کتی رو جماعتی کئی خواهدی که علت سده حکمت سده کسوک دا تا پوسو کی چی ولی دا رو جماعتی وقتی. نو یو علت لوی داده دا پیغمبر طریقه را جوندی کول دی، من ولی رو جماعتی وقتی کو ولی پا ول وقت کی رو جماعتو وقتی کو رو دا مانا نیچی اخپل وقت نیرا مخ کی خودی اخپل وقت کی پا ول وقت کی وکی ولی دیسی کوئی و امنگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ را جواندے کو او اگا حدود سر پول سر ودریو او پا دن کی سختی نکو تنطع نکو تکلف نکو دا تکلف تیکن یا رکی دیشی نور لانی دوب شوینو لک صبر و تو کا دو منٹ صبر و کا در منٹ صبر دا پا دن کی تکلف تی زیادتی کول دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ نوا او حدیث منگ سر تیر شو کن
یو دغه حدیث کوم امام ابن حجر راوړی دی، یو دا بل لا یزال الدین ظاهرا ما عجل الناس الفطر. دویم حکمت په دې کې دا دی چې په دې کې د یهودو نصارو مخالفت دی. مخکې ما یو حدیث مین کړی و تیر شي درسونه کې، فصل ما بین صیامنا وصیام اهل الكتاب اکلة السحر. زمونږ او د اهل کتابو د روجې په منځ کې فرق هغه د پیشمنۍ د خوراک دی چې مونږ پیشمنۍ لیټ کوو، هغه سحر اذان ته نږدې خورو. او بیا دا بدعت په دې باندې پخانو علما او وسنو علما رد کړی، نن سبا دا بدعت راوتی دی او دا د پخانه را روان دی. خو زمونږ په دې علاقو کې ډېر په زور او شور سری چې د پیشمنی کې به اذان لږ مخکې کوي وختي، وایي چې دې کې احتیاط دی، دې کې څه دی احتیاط دی. او د روژه ماتي په ټیم کې به یو څو منټه لیټ کېږي، وایي دې کې احتیاط دی. دا احتیاط د کوم ځای نه راغلی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي وایي دا هغه وخته پورې خلک په خیر دي چې څو پورې ما عجل الفطر، چې څو پورې دوی روژه ماتي په اولنی وخت کې کوي، تادیب پکې کوي، زیری کوي. پیشمنی باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لیټ کوي، دا زمونږ او د یهودو نصارو د پیشمنی په منځ کې فرق دی. او ته وایې نه جی، لږ لیټ کړه دی کې احتیاط دی، او پیشمنی لږ لیټ کړه دی کې احتیاط، لږ وختي کړه دی کې احتیاط دی. کوم ځای احتیاطونه ته راوباسي؟ الله سبحانه وتعالی چې د شریعت لپاره کمی پولی مقرر کړي د هغې نه اوړېدنې دي په کار. او هلک المتنطعون حدیث کې راځي په دین کې زیاتې کوونکي تباه دي. او د عوامو سره زیاتې دي. د قیامت په ورځ به دا مولیان د دې خبرې جواب ورکوي ورب الکعبه، ډېر ګوره غټه خبره د معمولی نه ده. ته چې د سحر د ټیم نه پاو سات مخکې اذان کې او په خلکو روجې بندې، دا پاو سات الله دوی له اجازت ورکړی و چې خوراک څښاک کوي تا پې بند کړو، داسې معمولي خبره. بیا د ماښام د اذان په وخت کې شریعت هغوی له اجازت ورکړو روژه ماته کې خوري خوراک کوي څښاک کوي، تا بیا هم دو درې منټه خلک راټینګ کړي دي ولې؟ نو دا یو بدعت او ناروا کار دی. او نوم یې ولې د احتیاط ورکړی دی؟ جن احتیاط په قرآن او په حدیث کې دی. ټول احتیاط د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاره کې دی. احتیاط په دې کې دی چې یو سړی د صحابه کرامو په نقش قدم روان شي. نو دا بدعت زموږ په دې ملکونو او علاقو کې ډېر په شور او زور سره روان دی. پیشمنی ټیم کې د سهار اذان را مخکې کوي، روژه ماتي په ټیم کې د ماښام اذان یو څو منټه لیټ کوي. ولې؟ دې حدیث نه بله مسله ثابته شوه. تاسو خو دا حدیث واورېدو که نه؟ الله سوی وایي زه محبت کوم د هغه بندگانو سره چې تادی کوي په روژه ماتي کې. نو د دې ځینه د الله دپاره د محبت صفت ثابت شو. د دې ځینه د الله دپاره د محبت صفت ثابت شو. الله سبحانه وتعالی د محبت صفت لري څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. او د الله محبت هغه داسې نه دی لکه څنګه چې د مخلوق محبت دی. د الله محبت داسې نه دی لکه څنګه چې د مخلوق محبت دی. والله أعلم.